السلام علیکم اقدر منو کتن کو زما ہدایت اللہ گل او تاسو ته دا یونه پروگرام سره حاضر مشرق اسپیشل کې او خبر اتری با کو او نن په یوداس موضوع باندې مونږ یوزیت راغلی یو د بلمنو سره د ایکسپورت سره خبر اتری کو چې هغه په معاشره کې زمون کانفلیکټس ولې دي ولې په مختلفو موکو باندې ولې په مختلفو ځایونو کې ولې په مختلفو خلکو سره زمون کانفلیکټ پیدا شي او بیا د دې کانفلیکټ د حل کولو لپاره مونږ سره سره لارې چارې دي کمې طریقې دي کم ټولز دي موږ په دې کانفلیکټ باندې پوهیږو که نه پوهیږو کله کله موږ ته احساس هم نه وي لګیا یو مونږ یو خاص ځای پورې ځان رسولی بلکې په خپله پټیل کې رسیدلی یو نن موږ سره د نیکمرغۍ نه داسې خلک موجود دي چې هغوی په کانفلیکټ باندې او په کانفلیکټ ریزولوشن باندې خبر اتره هم کوي خپله یو سه هم لري او د هغې سه یوازې په پښتونخوا کې په پاکستان کې نه بلکې په ټوله دنیا کې یو اثر هم شته دی نو موږ به کوشش کوو چې تاسو سره د ځینو خلکو پیژنګلو هم وکړو د هغوی آرا هم واخلو چې موږ په معاشره کې د انټرفیت هارمنی څنګه زیاتولی شو څنګه دې له تقویت ورکولی شو څنګه ټولو خلکو ته یو شانتې موقع فراهم کولی شو او څنګه مونږ کولی شو چې د خوشحالۍ د شریک ژوند تیر کړو په ښه معاشره کې په ښه سوسایټي کې په ښه وطن کې او د ملک د ترقۍ دپاره د سوسایټي د ټولنې د ودې ترقۍ دپاره زموږ کردار څه دی او په هغې کې د دې ناستو د دې خلکو د مختلفو طبقاتو خلکو د مختلف سوچ لرونکو خلک د مختلفو مذهبونو مسلکونو خلک هغوی چې په یو ځای کې ناست وي نو هغوی څنګه محسوس کوي او هغوی په ژوند کې او په ملک کې د مخکې تګ دپاره څه سوچ لري زمونږ سره مختلف مېلمانه موجود دي تاسو سره په دې حواله د ایکسپرټس خبرې هم کوو د پروګرام په بله برخه کې او هغلته کې به مونږ تاسو سره په ډیټیل باندې د خپل ایکسپرټس او د هغې خلکو آرا شریکوو چې هغوی په دې موقع باندې موجود دي ناست دي او په مشرق اسپیشل کې د خپلو آراو اظهار کوي او په شروع کې تاسو سره د مختلفو خلکو تعارف پیژنګلو او د هغوی د سوچ عکاسي کوشش کوو جی قدرمنو کتونکو دا وخت زموږ سره احسان خان صاحب موجود دی څوک چې دی ټولو راغلو خلکو ته لیکچرز ورکوي مختلف ټولز ورته ښایي مختلف طریقې ښایي چې کانفلیکټس وایي څه ته کانفلیکټ پیدا کیږي څنګه د کانفلیکټ حل کولو لارې چارې څه دي او موږ خوشحاله ژوند ښه ژوند بهتر ژوند څنګه تیرولی شو نو راځئ چې د دې سوچ په شروع کې واورو جی احسان خان صاحب یہ جو کانفلیکٹ کا پروگرام ہم چلا رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ایک پیسفل معاشرے کا قیام عمل میں لایا جائے ایک پرامن اور منظم معاشرہ اس وقت اسکیل پائے گا جب اس کی دو تین چیزوں پہ کام کیا جائے گا جو سب سے بڑی چیز ہے اس پیسفل معاشرے میں وہ ہے انٹرفیتھ ہارمنی انٹرفیتھ ہارمنی دوسری جو بڑی چیز ہے وہ سوشل جسٹس ہے اور تیسرا سوشل کوہیژن ہے اب ان تینوں میں انٹرفیتھ ہارمنی بڑا رول پلے کرتا ہے ہارمنی سے مراد یہ ہے کہ کو ایگزسٹنس مینس لیو اینڈ لیٹ لیو جیو اور جینے دو اب یہ ہارمنی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب مختلف فیتھس کے لوگ ایک دوسرے کو اکموڈیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ رواداری کا سلوک کرتے ہیں نہ کہ ایک دوسرے کو مذہب کی بنیاد پہ ڈسکریمینیٹ کرتے ہیں اب یہ جو انٹر فیتھ ہے یہ بنیادی طور پر اس کو بعض دفعہ مکس کیا جاتا ہے ریلیجن کے ساتھ جبکہ اس میں ریلیجن کا تعلق نہیں ہوتا اس میں انسان کا اپنا پرسنل بلیف سسٹم ہے جس کی وجہ سے وہ کسی چیز کو ایکسیپٹ کرتا ہے یا ریجیکٹ کرتا ہے میں ہندو دھرم سے تعلق رکھتا ہوں آج فائندہ کور فاؤنڈیشن نے جو ہے یہ کانفلیکٹ کا ایک سیشن ارینج کیا ہے اٹ واز اے گریٹ سیشن اس میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا کہ ہم کانفلیکٹ کو کیسے ختم کر سکتے ہیں جو کہ ڈفرینٹ پیپلز میں کانفلیکٹ ارائز ہوتا ہے اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے سب سے پہلا ٹول میں نے یہاں پہ یہ سیکھا کہ ہم اپنے اندر جو ہے ایک ہیومینٹی لے کے آئیں گے تو کانفلیکٹ نمبر ون از دیٹ کانفلیکٹ اس سے بھی سالو ہو سکتا ہے سیکنڈلی ہم چوزنگ آف ورڈس اپنے ورڈس جو ہیں کس دوسری پارٹی یا کسی دوسرے پرسن کے ساتھ اچھے ورڈس کے ساتھ کمیونیکیشن کریں تو اس سے بھی کانفلیکٹ جو ہے دور ہو سکتا ہے تناؤ تب بڑھتا ہے کہ جب دونوں پارٹیاں جو ہے وہ اپنی لینگویج جو ہے غلط طریقے سے پروناؤنس کر رہی ہو تو میرے خیال سے اپنی کمیونیکیشن اسکل کو اتنا بڑھایا جائے کہ ہم ایک دوسرے کی بات کو سمجھ سکیں جب ہم ایک دوسرے کی بات کو سمجھیں گے انڈرسٹینڈ ہوں گے تو کانفلیکٹ کبھی بھی نہیں آ سکتا میں کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں اور آج سے اگر 20 سال پیچھے چلے جائیں تو اس وقت میں اور اب میں کافی فرق نظر آتا ہے
कि पाकिस्तान के अंदर जो इंटरफेथ हारमनी की कोशिशें हैं वो बहुत बेहतर काम कर रही हैं, और छोटे छोटे सेमिनार्स और बड़े बड़े पैमाने पर जो गवर्नमेंट की तरफ से भी काम हो रहा है वो काफ़ी बेहतर है, ठीक है। और इससे काफ़ी फ़र्क महसूस होता है कि हमारी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है, हिंदू कम्युनिटी है, बाकी जो कम्युनिटीज़ हैं उसमें लोगों में हमांग ही पैदा हो रही है। जमा ताल्लुक़ दबाजोड़ी जनसई सरा दे जमा वखल हज़रत यूसुफ दानिश थे ताल्लुक़ बाजोड़ी जनसई सरा लरम उस वागे तबाजोड़ी जनसई निशवेले उसको न्यू मर्ज ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट दे और रिलीजन कम दे इस्लाम दे बिल्कुल नंच कम वर्कशॉप हो वन डे वर्कशॉप दे बिल्कुल फीस एंड कम्प्लेक्ट बने कम दे और बला चिकम इंटरफेथ हारमनी द इंटरफेथ हारमनी को तासुगुरी जमंग कानून जमंग आइन हम पदियो खबर बानी जोर वर्कले इस्लाम हम पदियो खबर बानी जोर वर्कले दे او کو تاسو حضرت محمد صلی الله علیه و سلم چوبره غ رحمت للعالمین و غدانو چې صرف رحمت المسلمین یل کثیر مسلمانان د پاره غلی حکم اسلام مونته دې چیز زمون ټریننګ د سکی تربیت د سکی چې یاره څوک دی هغه خپل دغه خیل وساتل شي دغه ریسپیکټ خپل ولور کړی شي بل کو تاسو هرمنی خبره وکي هله قبل کو تاسو انټرپریټ کو تاسو وګری د سویل شي چې یاره کمپلیکټ ویل ستویل شي یاره ډیس چې هغه کېدلی شي ستا سوچ د یو نه بدلی ستا نظریه د هغه نه بدلی خو دومره ده چې بالکل موږ ته بالکل داسې نه دي کول په کار لکه دومره تنګ نظري وکړو هغه سره هغه رنګ نفرت وکړو چې هغه یې زموږ نه بیا سباله نفرت کوي نو که موږ کوشش ته وکړو په محبت د خلکو زړونه وګټو. میرا نام مسکان ہے اور میں کرسچن کمیونٹی سے بلانگ کرتی ہوں. آج ہم نے کنفلکٹ کے بارے میں سیکھا کہ کنفلکٹ کیسے ہوتی ہے اور اس کی کیا کیا اسٹیجز ہیں. اگر ہم لوگوں میں آپس میں کنفلکٹ کریٹ ہوتا ہے تو ہم اس کو کیسے سالو کرتے ہیں. ہم نے ان چار اسٹیجز کی اس پہ وہ کیا اور یہ ہم نے ایگزامپل بھی اس پہ دی تھی اس پہ اگزامپل بھی دی تھی کہ مطلب ان ان اسٹیجز کو فالو کر کے ہم کیسے کنفلکٹ کو جو ہے نا وہ سالو کر سکتے ہیں. میرا نام روبینہ خان ہے. میں آئی سی ڈی آئی انٹیگریٹو کمیونٹی ڈیولپمنٹ انیشیٹو سے تعلق رکھتی ہوں اور ہم کافی ٹائم سے وومن رائٹس پہ کام کر رہے ہیں جن میں ہم نے انٹر فیتھ پہ بھی کافی کام کیا ہے جن میں انہوں نے ہمیں جیسے آج ہم نے ٹریننگ میں یہ سیکھا ہے کہ کنفلکٹ کو کیسے ڈسٹرائی کیا جا سکتا ہے تو اس کے جو ہم نے طور طریقے وغیرہ سارا مطلب طریقہ سیکھا تو ہمیں بھی یہاں پہ یہ اویئرنیس بھی ملی ہے. اس ٹریننگ میں ہمیں یہ بات بھی پتہ چلی ہے کہ کنفلکٹ کو کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے. جی قدرمنو کتونکو دا زمغا مختلف پارٹیسپینٹس شي هغوی په دې ورکشاپ کې لګیا دي شرکت وکړو. د خويندو کور دا پروگرام د دې د پار راجو کړی چې په معاشره کې هغه سيزونو باندې موږ ګوته کېږو کم چې د مسلو پیدا کولو سبب ګرځي او دا غي د حل کولو د پار مختلفې لارې چارې اور ټول شي. یقینا د خويندو د کور دا کوششونه په معاشره کې یو سافټ ایمیج لګیا دي پیدا کوي او خلک یو بلته د مختلفو مذاهب او د مختلفو مسلکونو خلک یو بلته رانیز کوي د مکالمه کولو زی پیدا کی سپیس پیدا کی او یو بل سره د انټریکشن په ذریعہ باندې په معاشره کې د نرمۍ د برداشت او د خجون د پاره الله ری چارو لټولو کې د خلکو مدد کوي. ورشان دمکو حاضرېګو د پروګرام د بلې برخې سره په سټوډیو کې په تفصیل سره خبرې اترې کو مونږ سره اوسه. السلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام دے مشرق اسپیشل او موږ په مشرق اسپیشل کې نن تاسو سره خبره کوو د ماینورټیز د هغه خلکو چې موږ سره اوسی په دې معاشره کې په دې سوسایټي کې په دې ټولنه کې یوځای او زموږ سره ژوند جوړ کوي. موږ دلته کې یوځای پیدا کیږو لویږو سبقونه وایو روزګار کوو غم خادی کوو او تر دې پورې چې د یو بل په مذهبي رسوماتو کې او د اختر خاده په موکو باندې هم د یو بل سره شرکت کوو او دا ډیره خبره ده. د وایبرنت سوسایټي د پاره د صحتمند اقدارو د روزنې د پاره د سيزون ډیر زیات ضروری ده کې په معاشره کې صرف د یوې طبقه خلک نه اوسېږي څنګه چې طبقاتي فرق وي په سوسایټي کې د شانتي د مختلفو مذاهبو
دغه شانتي دا مختلف او مسلکونو دغه شانتي دا مختلف سوچ فکر خلق هم په هغه کې موجود وي. خو ضرورت د دې خبرې وی چې مونږه ټول خلکو ته د هغه حساب قدر جو سا زی ورکو سپیس ورکو دغه خبره هم ورو هغه ته د یو خ ژوند د یو سوکاله ژوند د یو احترام نه ډک ژوند موقعه هم پلاس ورشي او هغه هم د دې جوګشي او د دې سوچ خاوندان شي مالکان شي چې هغه د دې سوسایټي د خکولو د پاره بهتر کولو د پاره الله ریچاره کتل شي او د دې ملک او د دې سوسایټي د بهتره لپاره هغه خپل رول څنګه اپلای کوي. د شریک ژوند بمونګه څنګه کوونن زمونګه موجوده په مشرق سپیشل کې او لکه څنګه چې تاسو ته ما د مختلفو پارټیسیپینټس خبرې واورولې د هغوی آرام تاسو ته مخې ته کېښودل او هغې هم دغه خبره کوي چې په معاشره کې د یو ځای اوسېدو دپاره دا د توکي زموږ دپاره ډېر زیات ضروري دي. اوس مونږ اکسپرټس سره خبرې کوو. زما سره په سټوډیوز کې موجود ده محترمه سایما امتیاز، څوک چې په سوشل سیکټر کې کار کوي او د خلکو ترمنځ د مذاهبو ترمنځ او د خدمت په حواله سره د هغوی یوه نامه ده. جو هغې ته اول هرکلی. السلام علیکم سایما امتیاز. وعلیکم السلام. ٹھیک ٹھاک آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، شکر ہے. قدرمنو کتونکو زمونږ سره دویم فرق چې کوم دی د هغه تعلق د هندو کمیونټي سره دی او د انټر فیت هارمنی او په معاشره کې ټولو طبقو ته د کار کولو د موکو ور کولو په حواله باندې د هغه څه تاسو راته ځکه چې هغه په سوشل سیکټر کې د ډیر وخت نه کار هم کوي او اکټیو هم دی. هغه ته څه مسلې مسایل پیښتي، د هغه خپل رول څه دی او په دغه رول کې حکومتي ادارې د هغه سره څومره تعاون کوي کنه کوي، هغه سره امتیازي سلوک شته کنه شته، په دې باندې به هم خبره اتره کوو. اول هغه ته پروګرام کې ویلکم مم سوباش چندر، ویلکم ډیر. ثانک یو ویری مچ. جی قدرمنو کتونکو اوس راځو سایما امتیاز طرف ته او هغوی سره خبره اتره کوو چې د شریک ژوند مونږه څنګه ښه کولی شو، څنګه بهتر کولی شو او هغوی په دې اکلا څه تجربات دي او څه سوچ فکر لري. جی میم. جی هم اپنے ملک کی ترقی اور مذہبی ہم آہنگی کو بڑھانے کے لیے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو جانیں، پہچانیں اور مختلف سوشل سیکٹر جو ہیں وہ اس میں مل کر کام کر رہے ہیں. ہم سب اپنی اپنی تنظیم کے ذریعے، جس طرح میں کرسچن ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے تھرو ہم مل کر مختلف مذاہب میں جاتے ہیں، جیسے کہ ابھی سبحاش صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ مل کر ہم ہولی اور باقی جو تہوار ہیں وہ بھی ہم ان میں شمولیت کرتے ہیں، ان کے دکھ درد اور ان کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں، اور یہ بھی ہمارے کرسمس، ایسٹر اور اس طرح کے مختلف تقریبات میں یہ شامل ہوتے ہیں اور ہمارے ساتھ مل کر چلتے ہیں ملک کی ترقی کے لیے. ہم تعلیمی اداروں کے تھرو بہت سے کام کرتے رہے ہیں، کیونکہ اگر آپ تاریخ میں چلے جاتے ہیں جب پاکستان بنا تو اس وقت بھی آپ دیکھیں تو جب پاکستان سے اچھے ٹیچرز چلے گئے تھے، بٹوارا ہو گیا تھا جی، تو کرسچن کمیونٹی نے ایجوکیشن کا پلڑا اٹھایا ہوا تھا. جی بالکل. انہوں نے بہت سارے، آپ یہاں پہ دیکھیں تو بہت سارے آپ کو انسٹیٹیوٹ ملیں گے جو کرسچن ہیں، جیسے کانوینٹ اسکول ہے، ایڈورٹس ہیں، کالج بھی ہیں، تو مختلف اور کوالٹی ایجوکیشن. ہاں جی، کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں جی، اور اسی سے بہت سارے لیڈرز بھی نکلے ہیں آپ دیکھیں تو وہ مذہبی اہم آہنگی کو لے کے چل رہے ہیں. وہاں بھی کوئی ایسا کانفلکٹ نہیں تھا کہ یہ ہندو ہے یا مسلم ہے یا سکھ برادری سے ہے. وہاں ایک اسٹوڈنٹ، ایک انسان، ایک پاکستانی ہونے کے ناطے ان کو دیکھا جاتا تھا. تو اسی چیز کو لے کر ہم آگے بھی چل رہے ہیں کہ ہمارا ملک بھی ترقی کرے، ہماری قومیں بھی ترقی کریں اور ملک میں خوشحالی آئے. مذہبی اہم آہنگی کی وجہ سے ہی ہم لوگ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، ایک دوسرے کو سمجھ سکیں گے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر ایک دوسرے کے دکھ میں، سکھ میں شامل ہو سکیں گے اور ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرتا جائے گا. جی قدرمنو کتونکو تاسو دا سایما امتیاز خبرې اورېدې او هغه د سوشل سیکټر خصوصا د تعلیم او زبو سره د صحت شوبم ملګری کم چې د صحت په شوبه کې کرسچن کمیونټي د شورونه ډیر زیات کار کړی دی او دا هغه په حواله باندې چې په صحت په شوبه کې د کرسچن کمیونټي څومره کردار دی. د شورونه موږ چې ګورو زموږ هسپتالونه د نرسنګ په شوبه کې خصوصیت سره د کرسچن کمیونټي د خلکو نه، د فیمیلز نه، د میل نه ډک دي او هغوی لګیا دي ډیر زړه پورې خدمات ورکوي. په دې اکله باندې سایما امتیاز سوی. جی میم.
جی ہمارے جس طرح سے ابھی آپ نے کہا میں نے اسکول کے بارے میں بھی آپ کو بتایا تو صحت کے حوالے سے بھی ہماری قوم جو ہے کرسچن کمیونٹی بڑھ چڑھ کر آگے آتی رہی مختلف آپ ہاسپٹلس میں جائیں وہاں پہ میجورٹی میں زیادہ تر کرسچن نرسز ہوتی ہیں ڈاکٹرز بھی اب تو ہیں اور ہاسپٹل بھی پہلے تو یہاں پہ آپ نے نام سنا ہوگا مشن ہاسپٹل یہاں پہ بہت زیادہ یعنی پاکستان بننے کے بعد کافی زیادہ پیشنٹ ہوا کرتے تھے اور یہاں پہ کرسچن ڈاکٹر کرسچن نرسز ہوا کرتی تھی جو اتنی خدمات انجام دیتے تھے ابھی بھی آپ دیکھیں تو کرسمس ڈیز ہیں تو وہ بیچارے اپنے کرسمس کو چھوڑ کر مریضوں کی خدمت کر رہی ہیں ہاسپٹلس میں ان کو ٹائم دے رہی ہیں یہ ہماری ایک ان کے ساتھ محبت ہے ہمارے ملک کے لوگوں کے ساتھ ہماری قوم کے ساتھ یہ محبت ہے کیونکہ ہم ایک ہیں اس پاکستان میں رہتے ہوئے ہم ایک ہیں اور مجھے یہاں پہ میں ایک چیز اور کوٹ کرنا چاہوں گی کہ جو مائنورٹی کہا جاتا ہے اس چیز سے مجھے اختلاف ہے کیونکہ جب پاکستان بنا تھا تو پاکستان مائنورٹی نے ہی بنایا تھا آپ دیکھیں کہ جب مسلمان ہندوستان میں رہتے تھے تو وہ بھی مائنورٹی تھے تو اسی طرح سے جب ہم یہاں پہ یہ پاکستان بن گیا تو وہ اب میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا سا یہاں پہ کبھی کبھی کچھ چیزوں میں کانفلکٹ ہوتا ہے مگر میجورٹی ایسی ہے کہ ابھی بہت سروائیول آ رہا ہے بہت زیادہ ترقی ہو رہی ہے لوگوں کی سوچ چینج ہو رہی ہے اور یہ میں سمجھتی ہوں یہ سارا جو کریڈٹ ہے یہ میڈیا کو بھی جاتا ہے اور ساتھ ہی سوشل سیکٹر جتنے بھی ہیں این جی اوز ہیں اور ادارے جو کام کر رہے ہیں جو ایجوکیٹ کر رہے ہیں یہ ان کے سر پہ جاتا ہے کیونکہ وہ لوگوں کی سوچ کو تبدیل کر رہے ہیں لوگوں کو اویئرنیس دے رہے ہیں لوگوں ساتھ میل ملاپ بڑھا رہے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارے ملک کی فلاح و بہبود کے لیے بہت ایک اچھا سٹیپ ہے اچھا سٹیپ ہے پازیٹیو سٹیپ ہاں جی سبھاش چندر صاحب تاسو تعلق دا ہندو کمیونٹی سر دے تاسو دا انٹر فیتھ ہارمنی پہ حوالے سرا او منگ سنگا یو زے خجون کولی شو چی یو بل تا سپیس ورکو یو بل تا زے ورکو دیو بل خبر وورو دیو بل دا عقائد و احترام کو او هغه شانتی جون ورکو پا پاکستان کے دا سچویشن سنگا دے مطمئن یتا سو کنا بالکل سر جس طرح کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کچھ سالوں سے ایک بہت بڑا چینج آیا ہے ایکسیپٹنس کا ایک بہت بڑا چینج آیا ایکسیپٹنس کا لوگ آپ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیں گے ہر ایک کمیونٹی چاہے وہ سکھ کمیونٹی ہے چاہے وہ ہندو کمیونٹی ہے بہائی کمیونٹی ہے کرسچن کمیونٹی ہے ہماری مسلم کمیونٹی جو ہے وہ پہلے اس قسم کے ایونٹس میں اس قسم کی فیسٹیولس میں وہ شرکت نہیں کرتے تھے بڑا کم رجحان تھا لیکن ایک دوسرے سے ملنا جلنا کم ملنا جلنا بھی بڑا کم تھا لیکن آپ کیونکہ کچھ گورنمنٹ نے کچھ این جی او سیکٹرس نے کچھ اس قسم کے اسٹیپس اٹھائے ہیں کہ جس کی وجہ سے اس قسم کے ایونٹس ہو رہے ہیں ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں اور سب کو وہ ان پہ انوائٹ کر رہے ہیں اور سب مل جل کے انتظار ہوتا ہے اب ہمارا جو دیوالی کا ایونٹ ہوتا ہے تو اس پہ لوگوں کو انتظار ہوتا ہے جناب یہ دیوالی کب ہوگی ہمیں اس پہ بلانا ہے آپ لوگوں نے تاکہ ہم مل جل کے اس کو سیلیبریٹ کر سکیں اسی طرح عید کا تہوار آتا ہے تو عید کے تہوار پہ ہم اپنے لیے نئے سوٹ بنواتے ہیں اسی طرح کرسمس آج کل جو کرسمس کا سیزن ہے ہماری پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جتنے زیادہ ایونٹس ہو رہے ہیں اس میں سب میں پارٹیسپیٹ کریں تاکہ یہی ایک وائٹ ذریعہ ہے جب تک ایک دوسرے کو جانیں گے نہیں ایک دوسرے کی خوشیوں میں ہم لوگ شریک نہیں ہوں گے ہم بہتری نہیں لا سکتے اپنے ریلیشن شپس کے صرف خوشی میں کہ غمی میں بھی بالکل جی خوشی اور ہم دونوں کے دونوں میں بالکل ایک ساتھ رہتے ہیں تو ایک ساتھ غمی خوشی میں شرکت کرنا ضروری ہے بالکل صحیح فرمایا آپ نے تاسو تسم مسائل داسې شتا مشکلات درپیش دی یا تاسو څه سوچ لرئ چې دا لارا کولاو شي یا داسې اوپننګز ملاو شي یا داسې موقع لږ سیوا شي نو موږ نور ښه هارمنی سره دا ژوند مخکې بوتی شو بهتر زندگی کولی شو بالکل دیکھیں جب بھی ہم انٹر فیتھ ہارمنی کی بات کرتے ہیں تو اس میں گورنمنٹ کا بڑا مین رول ادا ہوتا ہے ٹھیک ہے تو اس مرتبہ جو گورنمنٹ ہے اس گورنمنٹ میں اور اس سے پہلی گورنمنٹ میں بھی ابھی مائنورٹیز کو جتنی زیادہ وہ فوقیت دے رہے ہیں ان کے لیے بجٹنگ وغیرہ وہ کر رہے ہیں ان کو ہم اپریشیٹ کرنا چاہیے جو انہوں نے بہتر اسٹیپس اٹھائے ہیں تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انہوں نے بہتر اسٹیپس اٹھائے ہیں ان کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کی طرف ان کو پریفرنس نہیں دی گئی تو ان کی طرف ہماری گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہوگی کہ ان کی طرف ہی رجحان دیں تاکہ ہم مائنورٹیز کے اندر رہتے ہوئے ہماری کمیونٹیز جو ہیں جو کہ ان چیزوں سے استفادہ حاصل کر سکتی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ بینیفٹ اٹھا سکیں ٹھیک جی سر ہاں میڈم
ستاسو طرف ته رازم تاسو وقتی خبر وکړه د کانفلیکټ چې داسې څه کانفلیکټ شته دی چې هغه څه ګڼې تاسو څه فکر لرئ هغه لار خپله کړلی شي نو د کانفلیکټ ریزولوشن دپاره څه تجاویز دي تاسو سره څه خبره ده چې په هغې کې مونږ سوشل سیکټر کې موږ چې کوم دی نو کرسچن کمیونټي حصه اخلي او مخکې چې څنګه تاسو خبره کړو تعلیم بیا د صحت ته راغلل اوس په سوشل سیکټر کې لکه تاسو په غله باندې یو ارګنایزیشن رن کوئ نور خلک هم شته په دې میدان کې نو مونږ څه کولی شو د کانفلیکټ ریزولوشن دپاره مونږ سره څه مسایل سمرا وقت سمرا کار کول دی ہاں جی جیسے ابھی آپ نے کہا کہ سوشل سیکٹر کی بات کی ہے تو میں خود ایک این جی او چلا رہی ہوں اپنا ایک سوشل انوائرمنٹ جو ہے ڈیولپ کیا ہوا ہے اس سوشل سیکٹر کو بڑھاتے ہوئے ہمارے جو کمیونٹی ہے اور بہت ساری کمیونٹیز جو ہیں جیسے کہ میجورٹی اور مائنورٹیز کو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے اس سے اویئرنیس آ سکتی ہے اس میں مسائل کا حل نکل سکتا ہے اس میں ہمانگی ہوگی اس میں محبت ہوگی اور دوریاں کم ہوں گی جو ہمارے ملک کو بہت ساری کانفلکٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جس طرح سے بہت ساری جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ اویئرنیس نہیں ہوتی ہے تو یہ سوشل سیکٹر ہی وہاں پہ جا کے لوگوں کو اویئر کرتا ہے اس کا ہم لوگ اپنی اور اپنے سوشل سیکٹر کے لے کر وہاں پہ جاتے ہیں ان ایریاز میں جاتے ہیں جہاں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور جب جہاں پہ تعلیم اور تربیت نہیں ہوتی وہاں پہ کرائم ہونا شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اور وہ اپنی نیڈز کو پورا کرنے کے لیے وہ ہر اپرچونیٹی کو اویل کر لیتے ہیں ان کو اویئر کرنا ان کی کاؤنسلنگ کرنا ان کو اس طرح چھوٹی چھوٹی کارنر میٹنگ دیتے ہیں جس میں ان کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے ان کو ہم سمجھاتے ہیں ان کے ساتھ ان کے مسائل کو بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں ان کی بیسک نیڈ کو جاننا شروع کرتے ہیں کہ ان کو کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہے جو ان کی بیسک نیڈ ہے تو ان کو ہم اپنے اون پہ سوشل سیکٹر کے ذریعے گورنمنٹ کے تھرو ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کرتے ہیں اس سے ہماری کمیونٹی کو بھی بہت فائدہ ہے اور ہماری کمیونٹی بھی بہت بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لے رہی ہے اور کافی یہاں پہ یوتھ کو بھی اور بہت سارے کہہ لے کے ملک کیونکہ ابھی ملک کی باغ ڈور تو آگے چل کے یوتھ نے سنبھالنی ہے تو یہ لوگ بھی ٹرینڈ ہو رہے ہیں ان لوگوں کو بھی ٹرینڈ کیا جا رہا ہے تاکہ یہ لوگ آگے بہتر طریقے سے کام کر سکیں تو ہماری یہ کوشش ہے سوشل سیکٹر کی طرف سے اور گورنمنٹ کو ملاتے ہوئے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے چل رہے ہیں تاکہ ملک کی پھر سے وہی کہوں گی ملک کی ترقی اور بحالی کے لیے گورنمنٹ سپورٹ کتنی ہے آپ کو گورنمنٹ سپورٹ ہمیں اچھی ہے کیونکہ جس طرح سے ہم کوئی چیز کو کرنا چاہتے ہیں تو بڑی آزادی کے ساتھ ہم کر رہے ہیں جس طرح سے ابھی سبھاش صاحب نے کہا کہ ابھی تو ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں ملتے ہیں ان کے تہواروں میں جاتے ہیں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ ان کے دکھ میں بھی شامل ہوتے ہیں اور اسی طرح سے گورنمنٹ کے حوالے سے بھی ہے کہ گورنمنٹ تک اپروچ رسائی ہماری ہو گئی ہے پہلے یہ چیزیں نہیں تھیں ایک عام انسان کبھی بھی کہیں جا کر اپنی فریاد نہیں سنا سکتا تھا ابھی لوگوں کی یہ رسائی وہاں تک ہو گئی ہے لوگ اویئر ہو گئے ہیں کہ ہمیں گورنمنٹ کے تھرو کیا کیا کرنا چاہیے اپنے ملک کی بحالی کے لیے اپنی قوم کی بحالی کے لیے تو اس میں گورنمنٹ نے کافی پازیٹیو رسپانس ہمیں ملے ہیں رسپانس اچھا ہے رسپانس اچھا ہے ٹھیک جی سبھاش چندر صاحب تاسو دارا تو وہی چھ ہندو کمیونٹی اکثر چمگا خبر کو نجی میں فلونوں کے یو زے بل زے کے دی تا شکایات لک شانتی وی دی وی چمگا سر امتیازی سلوک کی گی یا مگا تا غمرا توجہ نہ کی گی یا زمگا چے کم مذہبی زیو نہ دی داغی اگر شانتی خصمانہ نہ کی گی یا مگا تا پورا نمائندگی نے ملاوی گی کو نمائندگی ملاو شنو بعض اوقات آغا مرا فنڈنگ چے کم دے نور خلکو تا کی گی تا سو تا نہ کی گی سا سو سا ابزرویشن دیس پدے اکلا سوائی سر جس طرح پہلے کچھ ڈیکیڈز میں اس طرح ہوتا آیا ہے کہ بالکل ہی نگلیکٹ کیا گیا اگنور کیا گیا ہے کمیونٹی کو لیکن اب آنے والے کچھ سالوں کے اندر اور پہلے بھی جو بجٹ وغیرہ ریلیز ہوا ہے اس کے اندر بڑی ٹھیک ٹھاک قسم کی ہمیں فوقیت دی جا رہی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن میں نے آپ کو پھر میں دہراتا جاؤں گا کہ پریفرنس بڑی ضروری ہے جو بجٹ بھی ایلوکیٹ ہو رہا ہے ہماری کمیونٹی کے لیے اس کو فلی یوٹیلائز کیا جائے کمیونٹی کی ہی لیے ٹھیک ہے فرض کریں اس مرتبہ جو ایک بجٹ ایلوکیٹ ہوا ہے ہمارے ایونٹس کے لیے ہماری مختلف یوتھ امپاورمنٹ ایکٹیویٹیز کے لیے اس کے لیے 30 ملین کا
ایونٹ جو ہے وہ گورنمنٹ نے ایلوکیٹ کیا ہے ہمارے مختلف ایونٹس کے لیے 30 ملین کا 3 کروڑ لیول پہ. جی ہاں, اوقاف ڈپارٹمنٹ ہے کہ انہوں نے یہ کیا ہے. تو دوسری طرف انہوں نے ایک چیز جو ہے اس کو بیچ میں سے اسکپ کر دی ہے, جس کو فنی تربیت کہا جاتا ہے, جس کو ٹیکنیکل اور ووکیشنل ٹریننگ کی جاتی ہے. اب ٹیکنیکل اور ووکیشنل ٹریننگ ایسی ہے جو ہماری یوتھ کے لیے اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے, ہماری مائنورٹیز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جاب کوٹا آلریڈی ہمارا جو ہے وہ 3 سے 5 کے چکر میں ابھی تک ہم لگے ہوئے ہیں. ایک طرف ہمارے پاس جابس نہیں ہیں, تو ہمارے پاس صرف ایک ہی ذریعہ رہ جاتا ہے کہ ہم اپنی یوتھ کو فلی ٹیکنیکلی سپورٹ کریں, ان کو ٹیکنیکل اسکلس دیں تاکہ وہ مارکیٹ میں جا کے اپنا کاروبار کر سکیں اور بہتر طریقے سے اپنا رول ادا کر سکیں. تو اس سلسلے میں ہم گورنمنٹ کو کہیں گے کہ بھائی جو بجٹ آپ لوگوں نے ہمارے لیے مختص کیا ہے اس کے اندر یہ چیز بھی فلیکسیبلٹی لے کے آئیں, تاکہ جو ٹیکنیکل اور ٹریننگ جو ہے وہ ہم اپنی یوتھ کو دینا چاہ رہے ہیں وہ ہم بڑی آسانی سے دے سکیں. اور اس کے اندر جو کمیونٹیز, جو آرگنائزیشن ہماری کمیونٹیز کے اندر کام کرتی ہے, انہیں کو ہی فیسیلیٹ کیا جائے. جیسے کہ پچھلے سال ایک ٹریننگ آئی تھی, اوقاف ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آئی تھی, تو وہ ٹریننگ جو تھی وہ ملی پشاور کے اندر جس انسٹیٹیوشنس کو ملی تھی, وہ انسٹیٹیوشن ایک ہندو کمیونٹی کا تھا. اچھا, اس کے اندر جو انسٹرکٹر تھے وہ بھی ہندو کمیونٹی سے تھے, اور اس کے اندر جو بینیفیشیز تھے وہ آل ڈفرینٹ کمیونٹی سے تھے, سکھ کمیونٹی سے تھے, کرسچن کمیونٹی سے تھے, ہندو کمیونٹی سے. تو اس طریقے سے جو آپ کا جو بجٹ ہے وہ پوری طریقے سے یوٹیلائز ہو رہا ہے, وہ سب اسٹیک ہولڈرس کو اس کے اندر اپنا بینیفٹ مل رہا ہے اور وہ زیادہ اسٹرینتھن ہو رہے ہیں. تو بجٹ کی جو ایلوکیشن ہے وہ اگر پراپر طریقے سے کی جائے تو میرے خیال سے پھر ہر ایک کو اپنا اپنا بینیفٹ بھی ملے گا اور ہماری جو کمیونٹیز ہیں وہ اسٹرینتھن بھی ہوں گی. باہر اوپن مارکیٹ کے چیتا سدھا بزنس کے بھی موقع دی پائے کہ سب مسئلے مسائل ہونی چاہیے کچھ سنگ انور خلق روزگار کی تاسو ماں شانتی کرے. بالکل سر, اسے نا میرا اپنا بھی ایک تعلیمی ادارہ ہے, ہمارا اپنا بھی ایک تعلیمی ادارہ, اس کے اندر ہم یوتھ امپاورمنٹ کے اوپر کام کرتے ہیں, مختلف ٹریننگ سیشنز وغیرہ کرتے ہیں, اور ہمیں ویلکم کیا جاتا ہے باقاعدہ. بڑے اچھا رسپانس ہمیں مارکیٹ میں, کیونکہ جب بھی آپ کوئی ڈفرینٹ چیز دیتے ہیں, آپ یوتھ کے حوالے سے کام کرتے ہیں, آپ پری امپلائمنٹ اسکلس کے حوالے سے کام کرتے ہیں, تو لوگ آج کل یہی دیکھتے ہیں کہ آپ لوگ ڈلیور کیا کر رہے ہیں. اگر آپ کوئی اچھی چیز ڈلیور کر رہے ہیں تو جائیں گے, اور اس میں اس چیز کا کوئی بھی فرق نہیں ہوتا کہ یہ مائنورٹی سے ہے کہ یہ میجورٹی سے ہے. وہ صرف اس چیز کو فوکس کرتے ہیں کہ آپ جو ڈلیور کرنے جا رہے ہیں اس کا جاب سیکرس کو, بینیفیشرز کو کتنا زیادہ بینیفٹ مل رہا ہے. تو ہمیں اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو ہمیں کسی قسم کا کوئی ابھی تک ڈیفیکلٹی ہمیں فیس ڈیفیکلٹیز کوئی نہیں ہے. بالکل, میسج کیا دینا چاہیں گے آپ, کیا ہونا چاہیے میسج تمام کمیونٹیز کے لیے, تمام مسلم کمیونٹی اور ہماری جو مائنورٹیز کمیونٹی ہے تمام کے لیے ہے کہ ہم اپنے اندر ایک برداشت کا اور ایکسیپٹنس کا مادہ جو ہے وہ اپنے اندر پیدا کریں, ٹھیک ہے, جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں اور اس کا بڑا پازیٹیو رسپانس آ رہا ہے. ایک مرتبہ اگر ہم لوگوں کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیں گے تو تمام برائیاں بھی ختم ہو جائیں گی اور تمام مشکلات بھی ختم ہو جائیں گے. جی میم, تاسو طرف تا اعظم تاسو سوائے سو پیغام اور کال غواڑے چھ اغا د ټول خبرو نہ چھوڑو چھ منگل کدا سے دس کارن اوشن من سوسائٹی کے ډیر بہتری راتلی شتا سو سو پیغام دے. جی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمیں اپنے ملک میں ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے, ملک میں تعلیم اور تربیت کو بڑھوتی دینی چاہیے, سمجھنا چاہیے, اپنے ماحول کو بہتر بنانا چاہیے. جب تک ہم ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں تو ہم بہت ساری چیزوں سے دور ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہم ایک دوسرے کی برائیوں کو ڈھانپ دیتے ہیں, اپنی بھی برائیوں کو ڈھانپتے ہیں, دوسروں کی بھی جب ہم برداشت کرتے ہیں. تو ایک دوسرے کی برداشت کرتے ہوئے ہم ایک دوسرے کو پیار محبت دیں, ایک دوسرے کو سمجھیں, تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے اور تمام قومیں جو اس میں بستی ہیں وہ خوشحال رہیں اور ہمارا ملک آگے اور خدا تعالیٰ کی برکتوں سے, رحمتوں سے بڑھتا پھولتا جائے. زبردست. جی قدرمن و قطن کو تاسو زمنگ دا ملمنو خبر اور دے محترمہ سائمہ امتیاز او سباش چندر خبر اترے کولے او د خوشحالی خبر ادا دا چی دوی تا ہستا سے غٹ مسئلہ غٹ خبر انشتہ زنگ پا سوسائٹی کی دا برداشت کم منگا غختن کو مطالبہ کو شکر دے دمرا موجود دے چھ پدے دمرا حالات کیا چمگا دا کم حالات نہ راتیر شیو دا ہگے باوجود ہم منگا لگیا یوبل برداشت کو او ڈیر پخزل باندے ڈیر پخوشالے سرا یوبل تا موقع ہم ورکو او عام جون تیرو او نور کوششوں ہم روان دی چھ دا بہتر جون دا پارا دا خ سوسائٹی دا پارا دا پاکستان دا ترقی دا پارا ٹول پشریکہ باندے کار اوکو پشریکہ دا خوشالے جون تیر گدما کو بیا حاضر گو دا نور ملمنو سرا.
جی قدرمن یواره بیا هر کله زمونږ د مشرق سپیشل دی خصوصي پروگرام کې چې مونږ څنګه خجوند کولی شو څنګه بهتر ژوند کولی شو د شریک ژوند څنګه بهتر کولی شو په دې کې د مسلمانانو د اکثریت سره د هغوی د ډومیننس سره کم ماینورټیز چې دلته کې اوسېږي په پاکستان کې هغوی ته څومره سپیس ورکول ضروری دی داغی خبر اوریدل څومره ضروری دی منګ یو بل سره چې پیغام خاده کې شرکت کو یو بل سره په یو تعلیمی ادارو کې سبقونه وایو روزګارونه کو په یو شان دفترونو کې په یو سوسایټي کې ژوند تیرو نو بیا اولینا منګ او دا نور خلک چې څومره مهم دي د مختلف کمیونټي سره د هغوی تعلق ته نو په خزلو باندې په خطرې کې باندې ژوند تیر کو یو بهتره او خوشاله ژوند تیر کو ځکه چې دا زمګ د معاشره لپاره زمګ د ملک پاکستان لپاره ډیر زیات ضروری دی په پاکستان کې همیشه نه د یوت یا د نوی خلک چې کوم دی د هغوی اهمیت ډیر زیات پاتې شوی دی او بیا په موجوده وخت کې خو د یوت عمل دخل په حکومتي معاملو پورې رسیدلې دی موږ سره په پروګرام کې یو داسې جینا موجوده ده چې په اګریکلچر یونیورسټي کې په نیوټریشن کې بی ایس کوي تعلق یې د کرسچن کمیونټي سره دی ګورو چې د هغوی څه خیالات دي هغوی ته څومره سهولتونه دي څومره تکالیف دي زموږ سره په سټوډیو کې موجوده ده تاسو سره فقی سره وکم جویریا ریچل السلام علیکم ٹھیک ٹھاک آپ کیسی ہیں جی قدر منو په دې دوران کې زموږ سره بلکم امیل ما موجود دی د هغه ډیر دلچسپ جغرافیا ده او په سوشل سیکٹر کې کار کوي ایکټیویست ته او تعلق د خیبر ایجنسی سره دی په خیبر ایجنسی کې زموږ پټولو ایجنسو کې چې اوس ایجنسی نه دی پاتې باقی د ځلې دی خو په دې کې څه حالات تیر شو په تیر وختونو کې څومره تکالیف تیر شو څومره دی خلکو مصیبتونه اوس غمل په سوشل سیکٹر کې څومره کار شوی دی څومره کار پاتې دی په دغه علاقو کې د مسلمانانو سره سره د کمیونټیز سه حال احوال د ټول خبرې به موږ سره کوي سید افضل شینواری صاحب موږ سره موجود دي هر کلی وته السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو د چینل ټولې عملې او کتونکو ټولو ته سلامونه او ډېره مننه چې تاسو په دې اهمه موضوع باندې موږ راوغوښتو او د خبرو او خیالاتو شیر کولو موقع مو راکړه ټینک یو ویری مچ فور کمینګ جی قدرمنو کتونکو راځم جویریا ریچل طرف تھا آپ بتائیں جویریا کہ یہ کون سے مسائل آپ کو پیش آ رہے ہیں کوئی ایشوز ہیں بھی کہ نہیں ہیں در حقیقت اسٹوڈنٹس کو کیا یا اسٹوڈنٹ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اسٹوڈنٹس مطمئن ہیں تعلیم حاصل کرنے میں روزگار میں کیا فیلنگ ہے کیا آبزرویشن ہے آپ کی پرسنلی جو میں آپ کو بتانا چاہوں کہ ایگریکلچر یونیورسٹیز میں پڑھتی ہوں تو وہاں پر میں لاسٹ ٹو ایئرس میں یا کہہ لیں کہ بیک ان ہسٹری میں فرسٹ ہی کرسچن لڑکی ہوں جو پڑھ رہی ہے یہاں پر تو ان کا فرسٹ ایکسپوجر ہے میرے ساتھ پرائمریلی ان کو کافی زیادہ اس بات کی تھوڑی سی مجھے بھی ان کو بھی تھوڑا آپس میں کمیونیکیٹ کرنے میں پرابلم ہوتا تھا کہ بعض طور پر کچھ لوگ بات نہیں کرتے تھے یہ سوچ کے کہ شاید ہم میں سلام دعا نہیں ہوتی یا ہم اس بات پہ مائنڈ کرتے ہیں کہ کوئی ہم سے سلام کر کے جائے یا جو بھی ہے لیکن آہستہ آہستہ جب انٹریکشن ہوئی تو ان کو پتہ چلا تھوڑا ریلیجن کے بارے میں تھوڑے بہت ایشوز کانفلکٹس ہوتے رہتے ہیں ہمارے اس حوالے سے کہ جو ٹیچرز ہیں جب کیونکہ میرا سیکنڈ نیم جو ہے وہ کرسچن نیم ہے بائبلیکل نیم ہے تو وہاں سے جب ان کو پتہ چلتا ہے تو تھوڑا بہت میرے ساتھ مطلب میں اپنی بات اگر کروں تو تھوڑا سا وہ گرج رکھتے ہیں یا مارکس کم دینا یا ایسے بھی کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ پرسنل ایک وہ رکھ لیتے ہیں کہ ہم ہاں جی کہ ہم اس کرسچن اسٹوڈنٹ ہیں تو تھوڑا پیچھے پیچھے رکھنا ہے یا جو بھی ہے اچھا ہاں جی ایسا ہوتا ہے کچھ ٹیچرز ایسے بھی ہیں جو کہ اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ میں پوری یونیورسٹی میں صرف ایک ہی مائنورٹی اسٹوڈنٹ ہوں مکس رسپانس ہو گیا نا جی مکس رسپانس ہو گیا آن اینڈ آف چلتا رہتا ہے یہ جو بھی ان کا رسپانس ہے اس کے علاوہ جو فیسٹیولس کے لحاظ سے اگر کبھی کرسمس ہے جیسے ابھی گزرا ہے کرسمس تو پچھلے سال تو خیر کسی کو پتہ بھی نہیں تھا کہ کرسمس ہوتا کیا ہے 25th December صرف قائد اعظم کی برتھ ڈے اور پبلک ہالیڈے ہمارے لیے تو وہ بڑا ایونٹ ہوتا ہے نا جی بالکل لیکن اس سال جو اچھی بات میں نے یہ نوٹس کیا ہے کہ میرے ساتھ جتنے بھی میری یونیورسٹی کے فرینڈس تھے چاہے وہ کلاس فیلوز تھے کہ نہیں تھے ان سب نے میرے ساتھ کرسمس سیلیبریٹ کیا ہے وش بھی کیا ہاں جی اور کافی پازیٹیو رسپانس تھا مطلب ایک دو سال میں ہاں جی ان کا جو رسپانس ہے وہ امپروو ہو گیا میرے ساتھ ہاں جی کافی زیادہ اور ڈیلنگ میں کیسے ڈیلنگ میں بھی بہت اچھے ہیں
हाँ जी, ऐसा है कि कहीं कहीं पर कुछ लोग हैं जो कि थोड़ा सा वो तनाव रख लेते हैं, कॉन्फ्लिक्ट से कुछ लोग तो हर जगह होते हैं ना। हाँ जी, बाकी तो हर कम्युनिटी में। हाँ जी, शुक्र अल्लाह का कि कोई भी हमने ऐसा फिलहाल कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट किसी का भी नहीं मुझ पे आया। अच्छा, मुकम्मल आज़ादी, आप तालीम हासिल करें, आप काम करें, आप घूमें फिरें, कोई इशू नहीं है। नहीं नहीं, कोई इशू नहीं। ज़बरदस्त जी। सैयद अफजल शिनवारी से ستاسو خپل اهمیت او د سوشل سیکٹر کې کار کول په خپل ځای باندې دا دومره نوې خبره نه ده، خو چې ستاسو د کومې علاقې سره تعلق ته د خیبر ایجنسی، اوس خو بوته پخوانی خیبر ایجنسی وایو، د خیبر ضلع سره چې کوم ستاسو تعلق ته، ستاسو څه ابزرویشنز دي او څه وایي تاسو په دې حق باندې خوشحاله ژوند موږ څنګه کولی شو؟ زه خو به دا ووایم چې څنګه چې وختي خبره هم شوه د انټرفیت هارمنی یا مختلف چې کوم بین المذاهب خلق دي او بین المسالک خلق دي او مختلف قومونو فرقو خلق دي، چونکې دا یو داسې سیمه ده چې کومه سیمه مونږ ده د ټول وطن دا د مختلف تهذیبونو زانګو پاتې شوې ده، خاوره پاتې شوې ده، د سیمه کې ګندارا سیولایزیشن چې دی چې هغې په ټوله دنیا کې هغه دی، دا د هغو مرکز و دا سیمه کې د 1300 کلو نه مخکې کدې سیمه مونږ تاریخ وګورو نو دا ډېر زیات یو رچ سیمه وه، د کلچر په والا، د موسیقۍ، د آرټ، د علم، د سیاحت، د وسایلو، د ټولو په والا باندې، د تجارت، د لین دین، بالکل، او څومره کفاتحین راغلي دي، څومره که سیلګران راغلي، څومره که تاریخدانان راغلي، نو هغه که مخکې اوسو دې سیمې صفت یې کړی دی او دې سیمې پخه هغه باندې یاده کړې ده. اوس خبره راځي چې دا سیمه چې کومه ده، دا د ټولو شریکه کور دی، وطن دی، کاغی کې مسلمانان دي، کاغی کې نورو مذهبونو والا خلق دي، بیا په یو مذهب کې دننه مختلف فرقې مسلکونه دي، نو موږ به هغې ته نه ځو، خو زه وایم چې ټول نه بنیادي مشترکه خبره چې دا هغه هم دغه ده چې موږ انسانان یو او موږ چې کوم یو زموږ د دې سیمې چې کوم حق دی دا په موږ باندې دی، او مطلب دا چې موږ اختلافات او چې کوم د شناخت مسلې دي او دا نور فروغي چې کوم مسلې او اختلافات دي، دا که موږ یو سیټ ته کیو صرف په کامنالټیز باندې مشترکاتو باندې خبرو کړو هغه به ډېره ښه وي. لکه زه به دا ووایم چې که په دې سیمه باندې سیلاب راځي نو سیلاب چې دی هغه دا نه ګوري چې دا هندو دی که مسلمان دی که سیک دی، هغه ټول د ځان سره وړي کنه، یا مطلب بند وو ته په شریکه وهل غواړي، بلې وو فت راځي. نو موږ به دا ویو چې دا اختلاف چې دی دا ګوره د فطرت سره د ډایورسټی چې ورته وایي، شپه د ورځ ده، یخنی ده، ګرمي ده، دغسې په انسانانو کې مونږ نه، انسانانو په دې سټرکچر کې موي، څوک به یو رنگ والی، څوک به یو مذهب، څوک به یو ژبې والی، خو ځیا مې موږ له پکار ده باسیت انسان، باسیت د خاورې وګړي چې موږ په مشترکاتو باندې هغه ورکو فوکس ورکړو، او ورسره ورسره دا چې کوم مونږ مشترکه مسلې دي هغه مونږ په یو پلیټفارم باندې راشو، یو بل وجود برداشت کړو، یو بل عقیده برداشت کړو، په یو بل باندې په زور باندې خپل نظریات، فکر، سوچ، مذهب، خیال دا ورونه تپو. زمنګ پاکی ده کې خدا سے خبر شته دی نه؟ نه نه، بالکل په یو کې ده، په یو کې ما په بنیادی کې دوه کې خدا سے خبر نه شته دی په زور باندې. چې سومرم دی کا، مزبونه سومرم چې دی دا دی د سومره مزبونو چې زوای ما چې بنیاد دی، بنیادی هغه چې دی سبق او پیغام هغه دا دی چې انسانانو سره مینه وکړه. انسان دی زمونږ د قران بنیادم انسان، او دغه شانته د ټوله آسمانی او د نور شکم کتابونه دي هغه کې څنګه تاسو چې خبره کوي دا د اخلاق او د ښه کردار، د ښه معاشري، د ښه ژوند خبره کوي. او دغه د چې ګوره رب العالمین خورته وای زکه چې هغه د ټولو ټولو یو شانته ټولو انسانانو د په دې کائنات کې سمه د غو رب دی، رب المسلمین نه دی، بیا مونږ پیغمبر چې دی رحمت للعالمین دی، رحمت للمسلمین نه دی، او بیا دا چې په اسلام کې دننه دی چې کوم غیر نورو مذهبونو او قاعدو والا خلک دي هغې پاره باقاعده تعلیمات شته، د پیغمبر اسلام په ژوند کې باقاعده مثالونه شته، دی مونږ سوله یهودي بیا کراوالو، نور داسې غراوالو پاکې شته، او بیا خصوصي طور د پاکستان آئین چې دی د بشري حقوقو په والا باندې ځان له یو چپټر لري
او پاین کې دنه دیتا باقاعده حکم دی او د حقوقو حفاظت ته پارا خپل میکانیزم او سیستم زم طریقې کار شته دی موجود دی او زه په اخر کې صرف دا یو وړه خبره وکم څنګه تاسو یې سچ کوم علاقې نه ما دا ایکس فاټا دا اوس پته نه لګي حکومت دا مرج روزو چې دا څه دی کله کې کنفیوز کو زه ودا وایم بهرال یو طرف ته روانه ده خبره بالکل فاټا کې التم چې ده کنه د عام اولس پاواله باندې دا د خلکو سره اس قسمه داسې سرغټ کنفلیکټ نشته ز په خپل باندې ما چې په کله خپل کالج کې سبو کې مونږ سره دی مسیحی برادرای نه ډیر ملګری به مونږ سره او وسمه کوئی سره ناست پاست کو مقامی خلکو اس قسمه داسې یو غنه محسوس مثلا نشته دی نشته دی ها البته چې کله دا اپریشن نه لاله دا مسلې را لاله دا ترغری را لاله نو دا د دې کې لګ ډیر خلک عام خلک متاثر شو اکثریتی خلک او دا خلک مر سره متاثر شو خو زه به دا وایم چې داسې قسمه خلکو طرف نه ویزیبل یو هغه نشته دی نفرت ویزیبل یا شعوري نفرت په مونږ کې هیڅ نشته دی بالکل او ځکه چې دا مونږ خلک دي مونږ خلک دي یو ځای دلته پیدا شوی لوی شوی دی او دا خبره کو ډیره مزار خبره تاسو کوي او جویریا ریچل آپ بتائیں کہ کیا ہونا چاہیے کہ اچھی زندگی ہو خوشحال زندگی ہو سب کو ترقی کے مواقع ملے کیا ہونا چاہیے سب کو پراپر طور پہ جو سیم کہتے ہیں سیم اپرچونیٹیز دی جائیں ود آؤٹ اینی ریشل ڈفرینسز نہ ریلیجس ڈفرینس ہو نہ کوئی ایسا ڈفرینس ہو جو کہ آپ کو ڈیوائڈ کرتا ہو ہیومن بینگز یا ہم جب دیکھتے ہیں تو ہم وی آر آل ہیومن بینگز انٹل ریلیجن ڈیوائڈڈ اس تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنے بھی ریلیجن کے لوگ ہیں چاہے وہ لڑکیاں ہیں لڑکے ہیں یا کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں ان کو ان کی اپرچونیٹیز اگر اویل کرنی دی جائیں ان کو چانسز دیے جائیں پروموشن کے اسٹوڈنٹ لائف میں میں دیکھتی ہوں کہ ایک میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں کہ کورس کنٹینٹ میں ہمیں کہا جاتا ہے کہ اسلامیات پڑھا جائے لیکن وہاں پہ سائٹ پہ لکھا بھی ہوتا ہے کہ فار نان مسلمز ایتھکس پڑھا جاتا ہے لیکن ایتھکس پڑھایا نہیں جاتا تو کچھ لوگ ہیں جو کر لیتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو نہیں کر سکتے پک نہیں کر سکتے اس سبجیکٹ کو تو وہ تھوڑا سا ڈومیننٹ کیریکٹر ہو جاتا ہے کہ ان پہ تھوڑا سا یہ حاوی ہو جاتا ہے یہ سبجیکٹ بھی تو میں چاہتی ہوں کہ اسٹوڈنٹس کے لیے جو اپنی مرضی سے وہ یہ سبجیکٹ چوز کریں کہ ہم اگر اسلامیات پڑھنا چاہتے ہیں ایز اے سبجیکٹ تو ہم وہ اپنی مرضی سے پڑھیں نہ کہ ہم یہ فورسفلی کرایا جائے ہمارے لیے ایک آپشن جو سائڈ پہ رکھا ہے اس کو ہمیں اویل بھی کرنے کے چانسز ہوں ہمارے لیے اس کے علاوہ نہیں وہ تو ہے نا اسکول کالجز میں تو ہے اسکول کالجز میں ہے لیکن یونیورسٹیز میں نہیں ہے یونیورسٹیوں میں تو اسپیشلٹی ویسی بات نہیں ہے کہ آپ یہ پڑھیں یا نہ پڑھیں نہیں سیمسٹر وائز میں ہوتا ہے بی ایس میں یہ ہے کہ آپ کے وہاں پہ دیا جاتا ہے لیکن یہ شاید نیولی انٹروڈیوسڈ سبجیکٹس یا کورس ہے اس وجہ سے شاید ہو اس طرف دھیان دینا چاہیے ٹھیک اور اس کے علاوہ میں دیکھتی ہوں کہ جیسے ابھی میں یونیورسٹیز میں دیکھ رہی ہوں اپنی یونیورسٹی کا بھی دیکھا ہے میں نے ساتھ میں اقرا یونیورسٹی وغیرہ تو وہاں پر یہ ایکسپوجر کیونکہ ایسٹر جو ہوتا ہے ہمارا اس کا تو موسٹلی لوگوں کو نہیں پتہ چلتا کہ کب ہو رہا ہے کیونکہ وہ اسپرنگ میں ہوتا ہے لیکن 25th December ایک یونیورسل ڈیٹ ہے کہ پوری گلوبلی لوگوں کو پتہ ہے کہ December پہ کرسمس ہوتا ہے تو یہاں پر ہمارے ایگزام سیشن ہو جاتا ہے یا کلاسز وغیرہ ہو جاتی ہیں تو ہمارا جو گریڈ پوائنٹس ہوتے ہیں وہ کافی کم کر دیے جاتے ہیں چھٹیوں کی وجہ سے یا جو بھی ہے تو میں چاہوں گی کہ یہ تو ایٹ لیسٹ ایک ویک تو ہمیں آف ایسے تو کوئی کبھی ایسی بات ہوئی تو نہیں ہے کہ اگر آپ کو 3 چھٹیاں ملتی ہیں تو آپ منا لیتی ہیں اس میں آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں کہ یونیورسٹی بند ہو ہاں جی یونیورسٹیز بند ہو جو کالجز تو جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ ایگریکلچر یونیورسٹی میں فرسٹ کرسچن لڑکی ہے تو پھر تو بڑا مسئلہ ہے کہ ایک دو لوگوں کے لیے پوری یونیورسٹی بند ہوئی تو عجیب سے نہیں ہو جائے تو میں یہی کہہ رہی ہوں نا آپ کو کہ یہ گلوبل ڈے ہے نا تو یہ تو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ایٹ لیسٹ 2-3 ڈیز تو ہمیں آف دیں ہی دیں اچھا 25th تو آف چلو کر دیا اس بات سے کہ قائد اعظم کا برتھ ڈے ہے یہ جو بھی ہے اس کے علاوہ بھی ہمیں ایٹ لیسٹ اتنا سا تو دیا جائے کہ ہم اپنی خوشیاں سیلیبریٹ کر سکیں ریلیجس ایونٹس کو بنا کر سکیں جی شنواری سے صبر آتا ہوا ہے پیغام بس را کوے خبر اب رہا تھا سو کوے مختصر شانتی خبر رہا تھا اوکے جی بس پیغام خو ہم دغه دای چی بنیادی طور باندې جکل مونږ دی هر منی خبر کو مختلف ہو کی دا بدی باندې پکار دادا چی مختلف سیکشن اف سوسائٹی چی دی ریاست کے دلن اپ کا دا چی د خپل رول ادا کا لگا
مونږ بدا وایو چې ریاست کې دننه حکومت پالیسی دی او قوانین دی هغه داسې جوړ کړی شي چې هغه د یو فرقه یا یو مذهب د پاره نه وي بلکې ټولو خلکو د پاره وي. دویم دا چې میډیا له پکار دی چې هغه داسې قسمه پروګرامونه داسې قسمه خبرې چې هغه داسې پورته کا ځکه چې نن سبا میډیا کې خو د سیکیورټي او د سیاست زیات رول دی او دا سې قسمه ایشوز انډر رپورټډ دي. این جی اوز یا سیول سوسایټي له پکار دی چې داسې قسمه پروجیکټس او داسې قسمه پروګرامونه راوړي چې هغه دغه خلکو پاره وي او دا چې صرف ورکشاپونه او سیمینارونه دغه نه لږ هټ کې داسې قسمه پریکټیکل پروګرامونه دی وکاو اکیډمکس چې څومره دي په یونیورسټیز او دا خلک دا پکار دی چې داسې قسمه ریسرچ داسې قسمه ډایلاګ داسې قسمه کلچر لا فروغ ورکا چې دغه هغه مخې ته لاړ شي او نصاب ډېر ضروري او سیز دی څنګه چې دوی خبره وکړه نصاب کې په کار د داسې قسمه مواد او داسې زونه شامل شي چې هغه د وړوکوالي نه د ماشوم یا د خل یو کس ذهن چې دی هغه دې طرف ته راولي هر منی طرف ته. نو زه به دا وایم چې یو مشترکه یو انکلوسیو او سیستمیټیک اپروچ ک پورام کا او ورسره ورسره په سیمه کې او په نړۍ کې او په دې منطقه کې چې کوم موږ دا لږ ډېر امیج شوی دی دا به هم ښه او بل دا چې دغه خلکو چې کومې ګیلې دي ګریوینسز دي ځینې ټیک دي ځکه چې هغه مونږینو ګورو دا خو خیر ټوله دنیا کې دا مسله روانه ده کنه یوازې پاکستان کې نه ده زمونږ په گاون کې که تاسو ګورو نو دا صورتحال ډېر زیات خراب دی ډېر زیات ګمبیر دی او دا تاسو خپله خبره کوي چې پکا دي زمونږ د خپلې حصې څومره کار دی چې هغه په ښه طریقې سره وشي او ټولو ته یو سپیس پیدا کړي چې هغوی د خپل سوچ مطابق د خپل عقیدې مطابق د خپل مسلک مطابق د معاشرې د ښه کولو دپاره او د ملک ترقۍ دپاره کردار ادا کړي. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ڈیئر مہربانی آصف دفتر شینواری صاحب. تھینک یو ویری مچ جویرا ارچل تاسو پروگرام کی شرکت زمگا سر حکم قدر من کتن کو د کم کمیونٹی خلق کم چې خبره کوي هم دغه خبره کوي چې کم مشترکات تی کم هغه سیزونه چې زمونږ ټولو د ژوند سره علاقه لري تعلق لري اثر انداز کیږي هغه کې د بهتره او د زیات کار کولو موقع پیدا کول پکار دي ټول خلق په شریکه باندې وړاندې بوتل پکار دي د میرټ پالیسی چې کومه ده هغه نافذ کول پکار دي او پچا کم چې پوتنشل دی پچا کم چې صلاحیت دی پچا کم چې د مخکې تلو توان شته هغوی ته موقع پکار ده چې د دې ملک د ترقۍ لپاره د دې معاشرې د ترقۍ لپاره او د خپل ځان او د خپل فیملی د ترقۍ لپاره هغوی بھرپور کردار ادا کړي او یو مثبت رول ولوبي. دا زمونږ د نن پروګرام تاسو په مشرق سپیشل کې او قتل چې زمونږ عملمنو ټولو دا خبر وکړل چې مونږ د شریک ژوند څنګه خپل کو څنګه خایسته کو او د دې معاشرې او د دې وطن پاکستان د خوشاله سوکاله او ترقۍ لپاره خپل کردار څنګه اولو وداله ممکن ده چې مونږ ته د کردار لوبولو موقع پلاس راشي او دا موقع به هله پلاس راځي چې مونږ او تاسو خپل आवाज اوچت کو یو ځای کو په هغه کې تحمل برداشت سلیقه او تخاطب داسې انداز را پیدا کو چې بل بنی آدم زمونږ خبره واوري او زمونږ په خبره باندې پوه شي او مونږ هم په ځان کې دومره ځای پیدا کو چې د بل بنی آدم خبره واورو هغه باندې سوچ وکړو او د قانون قاعدې د روایت د ټولو خبرو مخې ته د خودونه پس څه فیصله وکړو چې زمونږ ژوند څنګه او په کومه طریقه خپل کړي شي. مالا راکه اجازت تر بل پروګرام هم په لوی لاس بارو د خپل ګیر چاپیره خلکو خیال ساتئ.